غزل هنګامي دي هنګامي دي هنګامي دي چې بې خونده مو د مینې پال نامې دي. سترګې پورته کړه د شپږو وروڼو خورې، استقبال ته دې ولاړې جنازې دي. د قابض چمني لورې حادثې دي، په لمن د آینې که ستارې دي. خدای دې نه کړي په نورود او حامان پورې، چې په ما پسې تاله کومې تنبې دي. لکه نشي د رمل بې له دانیاله، هسې ما ته را تر غاړې خیل خانې دي. مجال نشته چې ستا هجر به مې پرېږدي، پې پلورلې مې د اوښکو دردانې دي. د کندر چمنیان بیا غزا ته لاړل، د کندر چمنیان بیا غزا ته لاړل، پرې اوښتې د جنګونو سرسایې دي. پوشیده د نرګسي سترګې پرتې دي، ورانې شوې د یونان قهوه خانې دي. خپل جنون راته ولاړ دی شمایلې، په تحفه کې راوړې زولنې دي. غزل لکه دود هسې به ګرځي په ویرانو، بدنام مشه څوک په تور د بادشاهانو. دا رڼا شوه د یزید له قبره پورته، او که داغ په زړګي راکړو مهرویانو. د باور چارې له موږ نه زده کاوه شي، موږ رمې د وریو ساتو په لیوانو. دا یونس به درنه ومري په دریاب کې، ای په سپین لباس پوښلیو ملاحانو. دا بیړۍ د محبت بویه حاسده، چې نیولې یې پیرې پرې نهنګانو. ښه شوه ښه شوه چې بې څوکه بې پوښتن شوې، اوس خو ناستې لره جوړ شوې د حاتیانو. که ازار د شمایلې درپسې شو، بیا به ګرځې په دمګرو په جوګیانو. غزل څړیکې څړیکې ساندې ساندې، زه د زړه په رنځ اخته یم. ژوند مې وژني د زړه تاندې، زه د زړه په رنځ اخته یم. دا بېستونو چې ولاړ دی د توحید قصیدې وایي، له دې شنه اسمانه لاندې زه د زړه په رنځ اخته یم. د ختیځ پیغلې مې ژاړي مات تابوت د تورو وینو، د ګودر چینې بهاندې زه د زړه په رنځ اخته یم. د تقدیر له کرښو وروسته مسیحا تپوس ته راغی، د ازل له نومه وړاندې زه د زړه په رنځ اخته یم. د دې تورو ماتمونو په سر بل استحسان هم شته، ته په مات عین کې خاندې زه د زړه په رنځ اخته یم. د رعناو د سنبلو په حجرو د تللو نه یم، د رعناو د سنبلو په حجرو د تللو نه یم. ژونده څه راباندې کاندې زه د زړه په رنځ اخته یم. شمایلې له دنیا نه مې لاسونه په واته دي، په صلیب مې شولې مراندې زه د زړه په رنځ اخته یم. غزل په ما کې نښې د ژوندون نشته، ستا له غمونو نه خلاصون نشته. دلته چې شته دی د نفاق طلب دی، دلته چې نشته پیوستون نشته. زه د منزل خاپونه نه لټوم، ما سره شمع د جنون نشته. دا زړونه نن لره پیدا وګڼه، دې کتابونو کې پرون نشته. راټوکېدلو ته اسرې نه لرم، سره لګېدو ته مې زنګون نشته. په کاغذي کښتیو لارې وهي، د ژوند په سترګو کې مضمون نشته. د شمایلې ایرې نه بادوم، ما سره ساندې د جیحون نشته. غزل ما ته ستا د اننګو ساقي خاطب وې، چې مجنون ته خدای جونګړه کې صاحب وې. زه د عدم په رسیو زنګېدمه، شیخ په خپله تاخانه کې عجایب وې. له خاطره مې د غم سواره روان و، لیونو راته د تود بازار جانب وې. ما څلور ژونده پخوا پکې ژړلي،
کوم داستان چې ستا د ښار راته راهب وي. دی ولاړ دی ته یې ځان وژنې په پښو کې، ته ولاړ وې ستا نبي ته یې کاذب ویل. هاغه عشق زما مرغانو ته دانه کړو، کوم سیاد لره چې ما د زړه نایب ویل. بل عالم را سره نه و شمایلې، ټوله شپه مې کتابونه د طالب وې. غزل له هرې خوا مکانه راغلم، خالي لاسونه د ژوند له هره کانه راغلم، خالي لاسونه. پښتو مغل دې په هر باب کې تحقیر کړی و، زه دې له هر دیوانه راغلم، خالي لاسونه. نه مې کمڅۍ په لاس کې راوړې نه تار د ګریوان، ستا مقبرې ته جانه راغلم، خالي لاسونه. چې بنینو ته یې د رزق وعده ورکړې، زه له هغه اسمانه راغلم، خالي لاسونه. نور د وطن په درغلیو سر نه بازمه، له باشنده ارمانه راغلم، خالي لاسونه. د زلیخا د مخ سودا ته سودا وړی یم، ښار ته د نوح طوفانه راغلم، خالي لاسونه. د شمایل له وصاله محرومه شومه، د مازدیګر بارانه راغلم، خالي لاسونه. غزل غرونو نه سندرې سیلابونو نه فطرت لاړ، لاش مې آرامګاه لره په داسې اذیت لاړ. زوړ شو له فرعون سره موسی په مزدوریو، ستا له قبیلې نه چې تضاد او عداوت لاړ. بله غاړه نه ګوري نه بله ځمکه غواړي، سیند له شنډۍ د تصور د نزدیکیت لاړ. داد د روم تالا شو د مانتس په خونه غم دی، ژڼو نه لښکرې لاړې پیغلو نه قسمت لاړ. ټول د حاجرې او سایرې په وینو رنګ و، ښه ده چې تورات نه مبلغ د مرمت لاړ. راشه د سامیانو سقرات زهرو ته مجبور شو، راشه له تبت نه پادري او په روحت لاړ. زه د شمایل د شبلې په تلاش سر کړم، ستا د کور منګینه د منصورو د وینو بت لاړ. غزل چې نیول دې د کارغانو په پالونو، زنګوی د کمڅیو په ټالونو. له باران سره یې څارم د پله نښې، له اسمان سره یې ژاړم په خالونو. د کاذب مستقل سوچ لیوني کړي، دا د ښار خلک عادت دي په سوالونو. د پښتون له اتفاقه ویرېدونکیه، خبردار مشې د زړونو په حالونو. دیوانه لکه د خپلو سترګو تور یم، ستا په سترګو کې د سپینو مشالونو. د الحاد او د توحید په منځ کې ناسته، شغالان دې مسلط کړ په لعلونو. خپله مینه هیرومه شمایلې، اور دې پورې شي د نجونو په شالونو. غزل دا ته چې همداسې دی تقدیر زما ظالم، ژوندون مقرر کړی خانمیر زما ظالم. په دې تور داغلی یم وینځو د بادار، دا داغي چې رنګونه د تصویر زما ظالم. دا سر د قلم شوي چنار نه دی د نگار، دا عشق اړولی په تدبیر زما ظالم. د ګل په پاڼو وینې د سپرلیو وې پرتې، دلی دلی راټول کړل زما پیر زما ظالم. په هند کې د ګنګا پیغلو ته نشم خندېدای، څیرلی ځیګر ناست دی په کشمیر زما ظالم. له درست ګوشه نشین بازاره ځم په ملا بانګ، کوڅې راپسې شوري د تحقیر زما ظالم. په ورانو کهسارونو شمایلې شومه سر، چې کړمه منتباره د تشهیر زما ظالم. غزل لمبه لمبه شو ستا د چته لاندې، اسمانه یا اسمانه د تغافل له اذیته لاندې، اسمانه یا اسمانه. تیرې چړې مو په مرۍ ایښي دي،
د ګلشنونو خالق د ګل د شونډو له فطرته لاندې اسمانه یا اسمانه په پالنګ ناست محسوسوي ځانونه د خپل نگار په غیږ کې د سقرونو له شدته لاندې اسمانه یا اسمانه خپل وجودونه خرڅوو په لارو په زمانو زمانو ستا د وجود له سلطنته لاندې اسمانه یا اسمانه په غنم رنګو پسې لارې وهو په سیلابونو باندې د مفلسۍ له عداوته لاندې اسمانه یا اسمانه چیرته وږمه له خپل پړوني بهر حلاله شوې بویه چرته ګلشین له خپل خلقته لاندې اسمانه یا اسمانه د شمایل په شان ستړي راغلو په خپلو څلو باندې د خانمانو له خصلته لاندې اسمانه یا اسمانه غزل څه چې تخلیقات دي د رب واړه احسانات دي د رب مه وژنئ د چم لیوني دا خو روایات دي د رب نه په تماشو دي د تورو نه په ملاقات دي د رب ټکي مې په مخه د تهمت سوي مناجات دي د رب ویره مې په جونګړه د نوح تله مې په برسات دي د رب دوه ګړی د رحم کاته ماته په برات دي د رب ناوړي له خپلې جفا ښکلي خو حالات دي د رب اوس خو ترېنه لر که شمر اوس خو خیالات دي د رب اوس خو ترېنه لر که شمر اوس خو خیالات دي د رب وچې د بابل سایبان اوس لوازمات دي د رب تور په حنجرو د ابلیس قند دي که نبات دي د رب تور په حنجرو د ابلیس قند دي که نبات دي د رب دی په رنګینیو ودان زړونه کائنات دي د رب څلي شمایل د نور واړه تشبیحات دي د رب غزل د ژوند سندرې غرغرې کړه دا زړه مې داسې راته وایي بندې په ځان پسې تنبې کړه دا زړه مې داسې راته وایي زړه د اشنا کوڅه کې پرېږده هجر سېزلی خسته حاله بیا یې له ورایه تماشې کړه دا زړه مې داسې راته وایي چې یې ساتلی تاباني دی د جنون کور د جنون کلی مړې د هغو سترګو ډیوې کړه دا زړه مې داسې راته وایي یار د خیبر په غرو پناه کړه د تهمتونو له ناتاره بیا یې څارل په مارګلې کړه دا زړه مې داسې راته وایي د ماشومانو مستقبل ته د بېغمۍ بابونه خلاص کړه ډکې له زهرو نه پیالې کړه دا زړه مې داسې راته وایي د عشق له نوې رویې نه سهل سازي د حسن واخله زاړه زخمونه پرې جرګې کړه دا زړه مې داسې راته وایي چیرته چې کرب و اذیت دی همه راټول که شمایلې له نوبهاره یې سلې کړه دا زړه مې داسې راته وایي غزل ته وایې زه دې کړم رسوا او تباه نه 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 یاره بیخي د تحمل نه دي دا نه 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 خیال کې دې څه و چې په چا پسې ژړا کومه تا چې په ما پسې کوله ژړا نه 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 اول دې رنګ د خپلو وینو په سرخیو کړمه او بیا دې کړمه کرشمه د وفا نه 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 زما په څڼو لګېدلې هوا نه پېژنې زما په څلي تېرېدونکې هوا نه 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 ستا مضطرب حسن ته نه شورمه نه ګورمه دا خو صلیب ته دي کاته د عیسی نه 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 له خپل څادره به یې داسې مدام پښې ویستلې که ټینګېدلې میخانې په ملا نه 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 له کومه کربه شمایلې په حاله کې ومه
په حال مې ستوري و خبر د سما نه نه نه. غزل د دنیا د نړېدلو فطرت رحم دی کرم دی، دا چې کور مې لوټي دا اذیت رحم دی کرم دی. چې لحظه ترې غنیمت ده ستا په خوا کې خود به وایم، د مرګونو د سورو مذمت رحم دی کرم دی. له ملا سره یاري کول الحاد دی ارتداد دی، د ملا د ایجاداتو شدت رحم دی کرم دی. مدعا دې له حالاتو نه مجبوره غوندې ښکاري، سراسر پکې بدعت دی بدعت رحم دی کرم دی. د کعبې په منجرو باندې زول دی د ناخوالو، په پنډت په پروهي د تبت رحم دی کرم دی. زه له دې نه په دې خوښه چې جدا یم له نګاره، دا د ګل او د بهمن رقابت رحم دی کرم دی. نه خلقت یم شمایل نه احساس لرم نه مینه، شکر شکر هزار بار نهایت رحم دی کرم دی. غزل زما سلام ته راځي صنم سپرلی او صبا، یوه ماښام ته راځي صنم سپرلی او صبا. ګلقندي ورژوي د وینو سیند روان کړي، چې منظر عام ته راځي صنم سپرلی او صبا. زما برجل ته راځي واعظ یې جاجي قدم، دارالاوهام ته راځي صنم سپرلی او صبا. هلته نڅا ته درومي د هستو بود لپاره، دلته ارام ته راځي صنم سپرلی او صبا. د زولنو بازار مې کنګل په زړه پسې کړو، ختم الکلام ته راځي صنم سپرلی او صبا. د بهانو رهګره نن ګزو پل کړه وطن، د بهانو رهګره نن ګزو پل کړه وطن، نن مې انجام ته راځي صنم سپرلی او صبا. چې شمایل ته یې بې سهارې که ژوندون، هغه باګرام ته راځي صنم سپرلی او صبا. غزل سترګو د خوبانو وخوړم تورو بلاګانو وخوړم، یو خیبر نه بل ته راغلم دلته هم ټګانو وخوړم. یو د جانزدای له ذاته یم بل د غمازانو وخوړم. خم به چې په ګنج د حسن و هغو خامارانو وخوړم. کاندې مې ناسازې زړه باندې څوکو د زلفانو وخوړم. کاندې مې ناسازې زړه باندې څوکو د زلفانو وخوړم. هر طرف ته ګورم وایمه څو همنشینیانو وخوړم. ښار کې آهو چشمو لوټ کړمه غره کې ترابانو وخوړم. کړه مې شمایلې څه حاصل عشق دې په لیوانو وخوړم. غزل سر لکه ناسور ویستی له هر اندازه ژوند، هر اجاز اخیستی دی له بل اعجازه ژوند. زړه کې مې ماتیږي لاله څانګې بند په بند ما راشو کولی دی د غم له سازه ژوند. دم او قد ډار د پرزیدو محسوسوم، نور په وړاندې نه وړم د فنا آغازه ژوند. تا سره اخته په مزدورۍ ښایي فطرت، کم دې چرې مشل مستۍ او نازه ژوند. نه په اضطراب شو مسترد نه په چله، ګران شو راته ډېر له تا بغیر شنازه ژوند. شور د ناممکنو مجالونو شو تاری، چاته حواله کړم د امکان جوازه ژوند. خلاص مې چیرې نه کړو شمایل په هیڅ دم، ستا د برندو سترګو د نظر له بازه ژوند. غزل لالیه ستا په رنګ او ښار کې فرق شو راته ګران، په هغه او په دې بازار کې فرق شو راته ګران.
وفا را ځینې تاو کړل زنځیرونه د جنون د کاڼي او د ګل ګزار کې فرق شو راته ګران په رنځ چې کله واوښتم د ذهن او د زړه بیمار کې فرق شو راته ګران راټول شو برملا د قدامت په پیروۍ د عشق او نفرت په کار کې فرق شو راته ګران په دواړه سیرابیو کې زنګیږي غرغرې د جام او د جنون خمار کې فرق شو راته ګران پاڅېږم غورځېږم په هر څلي هر انبار د پیر او د فقیر مزار کې فرق شو راته ګران دا فرق مې شمایل و رسا د زړه ناسور دا ښه شوه چې په ځان او یار کې فرق شو راته ګران غزل درپسې سر کړم په ځنګل غمونو شکل و صورت مې کړو بدل غمونو د خونړیو دریابونو بیړۍ لالی مې مړ کړو په څنګل غمونو په داسې حال کې مې سلام ته راغلې چې آلوده مې کړو اوربل غمونو په داسې حال کې مې سلام ته راغلې چې آلوده مې کړو اوربل غمونو بې سراپا منظر کشیو کې یم رازینې ساز کړلو غزل غمونو ستا د کرم وعدې په اور پسې شه ژوندونه زړه مې کړو جل بل غمونو دا د تلقین قاصدان چیرته ناست وو چې ورانولو مې ګوګل غمونو لکه غبار په سر اخیستې یمه د خپل دلبر د خپل پاگل غمونو اشنا مې څه مسافرۍ وخوړو او څه مې وخوړو کاکل غمونو اشنا مې څه مسافرۍ وخوړو او څه مې وخوړ د کاکل غمونو و شمایله مې په څنګ کې ناسته او پرهرونه مې سپړل غمونو غزل جام او جنون اور پسې کرا کلاس می او میګون اور پسې کرا کلاس زړه احساس مې ونیسه په غېږه کې شور د بیرون اور پسې کرا کلاس جنگ د سترګو جوړ کړل آهونو نه رنګ د بیلتون اور پسې کرا کلاس یله حده یم رګي وام اخلا غم مې د یون اور پسې کرا کلاس لاش د پاتې شوي کېږدۍ مه ژاړه کډه د شپون اور پسې کرا کلاس ویره دلبر هم در باندې تیر شلو اوس خو هارمون اور پسې کرا کلاس سترګې دې ولې د شمایلې کړې شعر د جون اور پسې کرا کلاس د نظم برخه په تحقیر زما د ذات داسې عشق غواړي زما د جانان ورکه لکه غواړي حزقیه ایل د لبنان ورکه شوله مانه آستانه د ریحان ورکه پسې ګرځم په زمین او اسمان ورکه په ځیګر دې اواره شومه جان ورکه ما راونغاړه زما په ارمان ورکه له مودونه مې قرار او سکون نشته مشتری مې د دیار او افسون نشته دا جوسه د بد جوسه د بدلون نشته مګر عمر تیر خو ژوندون نشته کمترۍ دې ځورولې یو په سل یم د شونټۍ غوندې پرېوتې په برجل یم نه اشنا د زندګۍ سهارې راکړې نه همسا له عشقه ډکې پیالې راکړې نه آدم زما د غم حوالې راکړې نه یونا د خپل تقدیر سیارې راکړې په تحقیر زما د ذات د ګواهانو سلیمان خبرې زده کړې د مارغانو لاروی زه د ژوند د لارې هغه لاروی یم چې تمثیل مې نه وختونه نه کولی اذیت شي نه د وران وطن د کونډو یتیمانو په تصویر کې
دومره درد دومره فغان شته چې زما دا 100 کلن تاریخ په څو پیړیو وروسته بیا تازه کړي بیا راواخلي. نه مې باب د حیرانۍ چاته معلوم دی، نه دا ستړی سکندر آب حیات ته رسیدای شي لکه خضر د نبیانو، نه دا ملک د قفقاز زما له سایه جلا ګرځي که جلی او جلیا ګرځي. نه یونا د ضلالت کښتۍ کې ناست دی، نه زما د تباهۍ امواج بې هیڅه د تاراج د سمندر په سر ګډیږي. نه مې قام لره د زړه بابل په یاد دی، نه محی زما له ضعفه خبردار دی. نه دا بل عیسی چې زانګي په ټالونو، نه داود چې ناشکري کا له خوبونو، نه یحیی چې غلامي د اسرائیل کا، نه موسی چې کله شرک کله خطا کا، د تیغون غوندې حملې مې په ګایل کا. زه د ژوند د لارې هغه لاروی یم چې کعبې راپسې ګرځي د رنګونو، کمترۍ مې نهادونه لړزولي، بستامي مې په لیلام د کالو ګرځي. شکرګنج لکه زړوکی په زیارت کې، وچ شو وسولو لمرونو ګواهانو، بحل شام لکه خس په سقرونو، د یوې خبرې په ارمان لاړ. کاش ستا له غمه لور په لوري زیل بندیم، د شهۍ په شانې داغ په خپل تندیم. نه مې خوب نه مې آرام نه مې سکون شته لکه عین چې له سروره سوګندیم. ګریوان څیرې په ناله کې ګرځومه، په تاراق کې په ژړا د خندنیم. زړه مې خم د تورو وینو دی نیولی له ژوندو نظاره چاودې کفرانیم. څه به وایم چې څه وایم څه به وایم چې سیراب په خپل خون لکه میهندیم. دوړېدلې په صحرا لکه شجر وای، کاش چې لنډ مې دا منزل او دا سفر وای. د تالان غوندې برهم لره پیدا یم، ستا په ویړه دنیا غم لره پیدا یم. چې مې آب لیلاموي د تورو سترګو، هاغه عشق هاغه صنم لره پیدا یم. هر اگر مې په درو وهي نازونه، د جړیو زیرو بم لره پیدا یم. تقسیم ټول زما له رنګه مشتری دی، هر سان د هر علم لره پیدا یم. کم سنۍ مې په جنون ویرونه وکړل، د حساب کتاب سرګم لره پیدا یم. چې نه ستړی وای نه څوک رانه خبر وای، کاش چې لنډ مې دا منزل او دا سفر وای. ټرالۍ ما پسې نارې وهي ستا په تصویرونو کې، ما نه ضایع شوی زړه ستورو ته خیرې کوي. لارو کې ذرې ذرې ما نه ضایع شوی زړه. ژوند غواړي مستی غواړي تا پسې سلګۍ وهي، ستا د شونډو رنګ پسې بندې دروازې وهي. ستا په تصویرونو کې ما نه ضایع شوی زړه. له دې کمه ژوندانه لا تر اوسه په افسون یم، له دې کمه ژوندانه سوی زړه لکه نیلون یم، ژاړم سر په زنګانه. لکه وران چې مې تعمیر وي پاتې تور لکه بابل، او پرتې مې په تصویر وي تورې شګې د ساحل. را چاپیر مې په مسیر وي شړل شوي ابابیل، لالهان د باډي وکړم ستا د سترګو بېلتانه. زنځیرونه مې پراته دي په جوسه په لړمانه. زه له هاغه غمه ژاړم چې نشته تصور، هاغه رنګ او رخسار غواړم چې پراته دي په سقر. خاخ د هغه شجر داړم چې ترې جوړ مې دی منبر، هاغه مزی لنډومه د یادونو په یانه، چې تاو شوی له کلام دی خور د مستې په باڼه. غم د هاغې بقا نه کړم چې پرته مې د پتن، نه د هاغه هوس رنګ یم چې تاراج یې کړو وطن. او نه هاغه برنډی یم چې برت کړم انجمن، ستا خندا سره رایاد شي هاغه ویره هاغه ماڼه، هاغه سترګې آتشینې هاغه غشي سنګزانه. آینه لکه پړق د آینې مې
شو د مل او سنبل رنگ، په خراب آشیانې مې شو زرغون د غزل رنگ. لکه تور د باچاهانو نازنین او ناز پرور شوم، لکه ویر د دل فروشو د جومات او د منبر شوم. حاسدانو دور ګوهر کړم د غرض په دریاهونو، فریبانو لالزار کړم د ساده محبتونو. آینو کې مې بدل کړو سریندو مکمل رنگ، د جل رنگ د سراب رنگ، د صحرا رنگ د محفل رنگ. هاغو سترګو کې خدای وینم چې نه پیژنم خواب، هاغه زبرګې ښکلومه چې عصري دي د عذاب. هاغو لارو کې وږمه شو د قاصد او د لالي، چې تر ننه پکې سوځي درختي سپان دي سپېلني. په صلیب باندې ټالۍ وهي زما د اوربل رنگ، د عشق رنگ د مستۍ رنگ د مکان رنگ د محل رنگ. د آدم قصیدو کړمه د شهرونو لیونۍ، د مادم کوم ویرونه هر تصویر کې لکه نی. تور دودونه مې تاویږي له جسد نه پنهاني، په ګوګل کې مې شرنګیږي زنځیرونه عقلاني. د شبنم څاڅکي کې ډوب شو د زوړ شوي خلل رنگ، د تیر رنگ د عین رنگ، د تصویر رنگ د سنبل رنگ. تسکین ستا چشمان جوهری او زلفان عنبری، ناز ادا مرمری او باڼه خنجری. لبان هم شکری رنگ دی هم بادامی، همگی صنم همگی شاعری. نه قابل دی د مرگ نه لایق د زوال، دا جمال او جلال او حسین خد و خال. د فلک موسیقی د سمک پرستی، جان ستا نادانی لکه کرب لکه ټال. ما بخوری تا بخوری دا مدهوش او فرقال. دا سوسن او اذیت او گلان عنتری، دا عروج د بهمن او چیټۍ سرسری. ما توای صنم راتستای ردم، د دمختی عالم او د سوي مرحم. دا ناری د فانوس د هنر او کمال، لکه زړه د طاووس لکه خم لکه خیال. ما نوړي شاعري او تسکین دفتري. غندل بې له عشقه ژوندون څه وي، بې مطلبه حیراني. د قضا د سپي لکۍ ته وړل کمڅۍ دي د لالي. د فنا په تصور کې خپل تصویر خاورې کول دي، په لاله په صنوبر کې له تقدیره تښتېدل دي. همګي پرستارونه په ماتم ادا کول دي، سهیلی او سهارونه له خپل حاله خبرول دي. بت مزاجو استانونه د حساب کتاب ناسورو ته، فرزانو او پروانونه د ریا د ښار مزدورو ته. انایي سجدې ستایل دي د خوبونو په سرورو کې، په عیسی پسې ختل دي د شهلا د سترګو نورو کې. غرونه غرونه غم شیندل دي د موسی په کوهي تورو کې، د ذلت غنم شیندل دي. بې له عشقه ژوندون څه وي، د ریشي او مرتشیانو په خبرو تېروتل دي. د هوس له درمسال نه د کعبې د مخ غندل دي. تغافل څه خبرې مې په زړه کې له مودو راسې تاویږي، زوروي مې په لمانځه کې او ساګانې مې ډوبیږي. څه خبرې مې په زړه کې لکه نجونې له مستۍ نه بنګړي مات کړي، په راغونو په لاله کې د نازونو تندي مات کړي. همګي په سرلي تیر کړي له سقره، د مریم اوښکې مې توی شوې له ځیګره. څه خبرې مې په زړه کې لکه سترګې چې رنځېږي له غباره، د غمونو په کاله کې اضطراب د نصیب واخلي له ستاره. په میرا او په حاله کې ځیګر خونې وي له یاره. څه خبرې مې په زړه کې د ناسورو په دود پرتې دي، یو ورځ به مې ګرداب د زړګي مات کړي، د اشنا د تغافل په استانه کې. احساس نن مې د زړه احساس عجیبه شانته،
خوروي زړه په ګلابونو باندې، په ورانو شوو لحدونو باندې، په هیرو شوو تاریخونو باندې، ما په خپل ځان پسې راکاږي په اورونو باندې، په دوزخونو باندې. نن مې د زړه احساس عجیبه شانته کوي فرار د زندګۍ له رنګه، له هره شوره او له هره شرنګه. که د حرم ژړا ده او که د دیرې واویلا، زما تندي باندې داغونه د کفران جوړوي، زما جذبې سړوي. د بېهودۍ او د جنون په هغو ورانو خونو، هغو پریشانو خونو چې لا تر ننه ترې اواز د بنیادم نه راځي. نن مې د زړه احساس عجیبه شانته په هغو پاڼو باندې اور لګوي، له کومو پاڼو نه چې ستا د عشق الهام اخلمه، مستی او جام اخلمه. سوي لوحونه مې ولاړ د ګریوانه دي پکې، دل مې مازغه دي پکې، را لړزوي مې په سیلیو نرګسي خوبونه او ریخماني غمونه. نن مې د زړه احساس عجیبه شانته ستا د خاطر په مظهرونو باندې، په خاریو په دریابونو باندې، زما لیکلي نوم ته اور ورکوي، زړه ته مې زور ورکوي. چې زه په څه د خپل حیثیت له دایرې وتې یم، له پیمانې وتې یم. ازل مې وشیندلو غم له سر و کاره سره، له هر دیاره سره. ما خپل ځیګر هم په رنګونو کې لیدلی نشي، هیڅ مې زغملی نشي. دی لیلامګر کې به مستورې تماشې کومه، څه به ګیلې کومه له هاغو خلکو نه چې رنګ د خلقت نه پیژني، محبت نه پیژني. نن مې د زړه احساس عجیبه شانته د جاسمین سترګې بلوي په لحدونو باندې، په تقدیرونو باندې. انکار، هو ما انکار کړی و له هاغه ژونده چې په سرو وینو مې رنګ لیدلی، په سرابونو کې و، په ګلابونو کې و، هر هاغه څه کې و چې ما یې تماشه نه غوښته، که په جامونو کې و، که په نازونو کې، که غربتونو جحیمونو او شهرونو کې و. هو ما انکار کړی و له هاغه یاره چې یاري یې له غرض ډکه وه، ورورکي یې بل و په اداګانو، په خندا او خوشامدو باندې. او بدلېدې یې سترګې د ژوند په هر سنګر او هر ډګر کې، هم یې جوسې لکه سحره د سوقیانو خلکو، زرپرستۍ پسې تندي ماتول، هم یې زړوکې څیرول، هم یې بنګړي ماتول. هو ما انکار کړی و له هاغه ځانه چې په ما به ګواهي ورکوي، او د ذرې ذرې حساب به غواړي، لکه حباب چې لیونی شي د آیین په زړه کې، هاغه محشر را پورې وخوندوي. هاغه چې زه یې ژړول غواړمه، خاورې کول غواړمه. په هاغو سترګو او په هغو رخشانونو باندې ما د الزام په شانې د قتل عام په شانتې داسې تسخیر کړي چې له غمه به مې تور شي ځیګر لکه عاصي مازدیګر. هو ما انکار کړی و له هاغه بخته چې په ما یې هاغه کار کړی و، کوم چې زما د زغم او توان له دایرې بهر و، له جزیرې بهر و. لمحې یې واړه پریشانې کړې زما په ساندو، د انتها په سانتو، لکه سیلی یې په دښتونو ګرځولي وما. انتخاب، ما چې اظهار د محبت ورته غزل کې وکړو، هغه په تراړو شونډو وویل چې ښه انتخاب. لږ مې راکم شولو د سترګو نم د زړه اضطراب، په ویرانو باندې مې زیری په محل کې وکړو. یو لادوا طبیب مې راغی د مستۍ هجوم ته، زما نصیب یې وورکړی لیوني ماشوم ته، چې سر تر پایه یې لړلی و په غم او عذاب. فریاد مې ځکه د نامرادو په محفل کې وکړو. سرتورې څڼې وم ولاړه د بازار په منځ کې، د خپل دیار په منځ کې، خپله غوغا مې خرڅوله په نرګس او ګلاب، د اذیت په سراب. د تیرې ګزار مې په ځیګر په محرم کې وکړو، ځان ته مې ځای د توپانونو په منزل کې وکړو. مازیګر، هاغو سترګو ته کتل مې عادت شوي، رغېده مې د جنون ورځینې نشي، ثوابي روژې نیول مې عادت شوي، تیروم په نازک زړه د تیغون غشي.
د ناصح د مسلو کتاب مې زوړ کړو خو زما پر مخ هماغسې رنګونه زما ستړې حیرانۍ نه چاپېر ناست دي لکه ناسته وي په خیال کې ځیګرخونه زړه ته دوک ستا د فراق له ورکدو نه ورکوم ستا د جاري ظلمت په تل کې ټپرس مې په کمڅیو کې ټومبلي د لاله ګل مې نیولی په منګل کې مازیګر زما له رنګه سبق اخلي په ژړا مې په ناله کړي بازیګرې انحصار مې د خپل عمر داسې سر کړو لکه عمر د بېڅوکه نڅاګرې سرګم لږ مې واخله د زړه غم چې دردونه مې شي کم ظلمتونه د عالم په سر وړمه پیچ و خم عشق زما د ذات په یم چارې وکړې د آدم راته مخ شو د صنم په عدن ولاړ غنم اندوخته یم په خپل نم لکه پاڼه په شبنم یا زما د زړه درزا څه خو دریغه له فنا خماري سترګې زما لاهو شوي په دریا رانغاړلی یم سودا سمندر لکه یونا لکه پاڼه د حنا هیڅ مې نشته خون بها د بېلوزو په درګاه سمنات کړمه سرګم زلفې ما د زړه په ارمانونو د فن پرېږده په ژړا مې په وران شوي خو تن پرېږده د خپل مخ د امن شمعې پکې مړې کړه زړه مې تور لکه بې امنه وطن پرېږده رنګ مې وباسه د هر ګلاب له مخه هره سرای کې راته تان د کفن پرېږده سحاري مې دي ولاړې سرنګونې څو به ژاړمه په غم له تاړې خونې راوریږي مې د زړه په کچکول کاڼي لکه اوري د مارانو په شپول کاڼي ستا له ډېرو بې غوریو نه شبنمه رازرغون شو په سوسنه و غاټول کاڼي تصویر چیرته برابر دی له احساسه پوره نه خیږي د زړونو په طول کاڼي هسې خلک هوسیږي یو له بله د یاریو تمه نشته له محله ما د غم هندوې پرېښوې په ګنګا کې د تذلیل کښتۍ مې ډوبې کړې دریا کې چې زما په تحفظ به وې ولاړې اوس ولاړې دي سرتورې په صحرا کې قاصدان راپسې ګرځي په وادیو زما زلفې ورانې کړي دي چینجیو ګواهي هغه سیراب هغه برجل هغه صحرا هم ته دا چې څوک ته نه یې په تا قسم دی دا هم ته د سنګدلانو د سماج خونریزي هم پیژنم په لحدونو کې پرته خاموشي هم پیژنم د کونډو رونډو د کاله په غوغا هم پوهیږم د ګل رخسارو د زیارت په ژړا هم پوهیږم دا انحصار د عدم صرف انحصار خو نه دی پاتې کیدونکی دیار هم صرف دیار خو نه دی زما په کورو باندې راګډه کربلا هم ته د شهیدانو سره ته ناسته واویلا هم ته د کمترۍ احساس کې هم ستا بې غوري وینمه د زندګۍ وسواس کې هم ستا بې رحمي وینمه په نړېدلو تعمیرونو کې هم ستا رنګ دی په ماتو شوو فانوسونو کې هم ستا رنګ دی د سریندو په ګنګسیو کې هم تا وینمه په ماتمونو په جړیو کې هم تا وینمه چې در نظم په زړه پر هر هاغه دنیا هم ته چې رژوي مې تصور هاغه فنا هم ته